دجوان د دکاندار نه تپور شکلو چ ورورا داستا په نظر وای ایمان بست وای هغه تل راپور تکړه سو تیګه پکې کې خوې سخر نه تر مخه مزه لګیا يم پدې تول يم د چا په دوس یس کال کلم د چا پوي حیران شو مروان شو چمیا لول نږدې شو خوشن خو مثال نه پیدا کیږي تاب خیر خمنا سوال نه پیدا کیږي ساده خوشن خو مثال نه پیدا کیږي تاب خیر خمنا سوال نه پیدا کیږي بزرگان چې د دل سو پورې ژوند دی په دې زمکه باندې جال نه پیدا کیږي بزرگان چې د دل سو پورې ژوند دی په دې زمکه باندې جال نه پیدا کیږي او زه پیدا شو مخنه پروا مې نشتا خدا استاد لاس رومال نه پیدا کی شمد خان زه پیدا شو مخنه پروا مې نشتا خدا استاد لاس رومال نه پیدا کیږي پختانه دې تر مثال پر لاړ شي او محبوبا ورک مشال نه پیدا کیږي یو نظم وای ما دغه نه مخ کی دغه یاسر ماشوم زما دغه یو سو شیرونه پډیر خولي انداز شو ویلو او ما داس نشو ویل یو ډیر خولي आवाज کو ویل ډیر داد ول ور کوم او د غنځم وای ما د نظم انوان د درمان لا ایمان چې د ژوند د کردارونو نه مې وکړ سو پختنی د ژوند د کردارونو نه مې وکړ سو پختنی د عقل نه راتیر شو ما د سوچ نه پس تیر شو د ژوند د دکاندار نه مې تپو سو کړ چې ورورا دا ستا په نظر وای ایمان بس تا وای د ژوند د دکاندار نه تپو شکلو چې ورورا داستا په نظر وای ایمان بسته وای هغه تل راپور تکړه سو تیګه پکې کې خوې سخر نه تر مخه مزه لګیا يم پدې تول يم د چا په دوس یس کال کلم د چا پوي حیران شو مروان شو چمیا لور نږدې شو حیران شو ما روان شو چمیا لور نږدې شو هغه پوګه شلېدلې پیزارونه وو شروع شو چې دلته مالونه په یو تار ګنڈل کېږي او دلته مالونه په پیزار کې نه ټینګيږي او دلته مالونه درنې په خوله کې نه ختي چې پورته مې نظر وکړو د پیو دکاندارو په سټ باندې درون وو خو ایمان نه لکشان فارو چې پورته مې نظر وکړو د پیو دکاندارو په سټ باندې درون وو خو ایمان نه لکشان فارو په پیو خو بوې پایو کې ګډولې درانا درانه شو دې په یو تل خرڅول حیران شوم روان شوم چمیا لور نږدې شوم حیران شوم د دې یو سړی اقوا سبل شانت ولاړ وو هغه نه په دین نه په مسکب نه په ایمان وو هغه بل دنیا کې ګونې دو ځان سره ورانو هغه یو لیونی و نه په خلکو نه په ځان وو چې خاور به راواغه سه په سر به واده ولې ایمان دنیا غته اس مان خم نه لرلا خوای محبوبا د ایمان بسته وای خوای محبوبا د ایمان بسته وای ایمان پسپین پيو شو دو کې ده کنا ایمان د چمیار بوټو په سپلو کې ده کنا ایمان خود او بو د شودو نډیر جا سپین دی ایمان خود خغه سره د پاک مینې خای محبوب د بازار او دکاندار ایمان درو دی محبوب د بازار او دکاندار ایمان درو دی